وروستی و آخر جزئیات ټول دغه د څلور نفر مهاجمین و مجهز په سلاو هم دغه وټاله حمله وکړه او مخکې له دې چې دوی خپل شوم هدف ته ورسیږي څلور واړه له منځه لاړ. ملکي تلفات هیڅ نشته، د وټال کسانو ته هیڅ تلفات نه ده رسېدلی او امنیتي ارګانو ته هیڅ تلفات نه ده رسېدلی. ډېر په تکتیک سره ډېر ماهرانه حرکت وسه چې خلک هم خوږ نه شي او دوی له منځه ولاړل دا ټوټې ټوټې دې مهمانخانه کې خارجي او داخلي یو ځای اوسېدل، هیڅ څوک نه زخمیان شوي نه وزل شوي. Сала ке поза, сала ке поза. Ну, море, чики, море, гитте, да. А по шиго баз. До. Баз буре, бедро. Баз буре. Баз буре.